السلام علیکم د ټیک ټاک استعمال کوونکو 10-10 پر یو میسج دی سیدا تاسو ته دا پیسې چې کوم خلک کوي چې دا مو گیم نه ګټو او دی ټیک ټاک نه ګټو دا هیڅ نه یو شینم نشي ګټلی پوه شوي او نه ګټلی شي او دغه شان تاسو ته پیسې هم ښیي او دا پردي ګاډي هم ښیي پوه شوي د رینټ والا نه په آنلاین کې پیسې شته پوه شوي او نه چې کوم دی څوک ترې ګټلی شي او بس دا یو څو کسان دي چې دا لایف ته کښېني په دې کې دا ګفټران چې کوم پیسې ګفټنګ کوي په دې کې هم 80-70% چې کوم دی دا ټیک ټاک ته ځي دا 20% دا دې خلکو ته ځي پوه شوې او دا غریبانان یې په بلا باندې راخیستي دي او ډډې نه لګي کار ته او خدای هم غرکو تبا نه کا کاروبار خپل کوي خپل دیاړي کوي دا شیزونه فریک دی پوه شوې او بس دا زما میسج دی کاملم پرې وکړو خو ښه ده.